بیګا زه ناست ومه خو ستا تصویر ته کله ته ناسته یې زما تصویر ته بیګا زه ناست ومه خو ستا تصویر ته کله ته ناسته یې زما تصویر ته اوښکې مې راغلې په ګریوان بهېدې ما کړې خبرې د اشنا تصویر ته او کله خفه شوې له ما نه ګرانې ته هم ګیله کوه زما تصویر ته او ها لیونی اظهار ناوخته پورې مدام جړېږي د یو چا تصویر ته بیا هم ټول ته سلام شپه ډېره ناوخته هم ده ملګرو ټول سره ناست یو راغلي یو د صابر میلمانه یو دغه شیبه زما دواړه ملګري دواړه همکاران مې صابر او بخت جمال یو طرز دی که تاسو یې اورېدلی ډېر خلکو خوښ کړی م ده چې د کرن خان هغه ټپې چې وایي یرمنې سره نو هغه به تاسو نه واورو که تاسې مهرباني وکړئ نو لیدونکي به هم خوښ شي موږ خو بس هم خوښېږو مننه جي اورېدونکي به خو خود خوشحاله کېږي ځکه موږ ورته څه وایو دوی به نه خوشحاله غږونه چې اوري خامخا د تصویر بیت دې ویلې او بیت دی چې تاله اوس به مې له ذهن نه د ګوتو مرۍ اوس به مې له ګوتو نه د ذهن مرۍ وتروړي تاله خو مې ستا تصویر راوړي اصول مخکې ما یو بیت ولیکه که نه تصویر چې دا تصویر د جان په څه باندې خوښ شوی دا تصویر د جان په څه باندې خوښ شوی دا تصویر خو زما دومره ښایسته نه دی څنګه شعر مې لیکلی ښه ټپې یې ورکړه رحیمي صاحب مهرباني زما په سر دې خاورې واوړې چې جانا نشته ژوندون سله تېروه د دنیا باد را باندې لګي د یار په قبر سپېلني ټالې وهینا ځمکې قلنګ دې زورور دی ځوانان خوندې کې رالېږي تش پالنګونه قبر سوری کهل مې ګوره په خمارو سترګو مې پرې وتل ګردونه مینه دې پټه پاتې مشه رب دې رسوا که چې تاوان در باندې شوه اول مې نه وې اوس یې وایمه د زړه خبرې مې په خولې راغلي دینه په باغ کې ګرځې خرما غواړې په سترګو ړوند شې خرما زه ولاړه یمه ما درته وې پوره بېنا کې د یارانې خبرې ډېرې ګرانې دینه زمکو دا اسمانو د دې ټول جهان جهانو د دې مال خوب ناراضي په خوا کې په خوا کې په خوا کې مې جانانو د دې جانان جانان جانانو د دې وای جانان جانان جانانو د دې یزمکی قلم دې زورور دې یزوانان خوندې کې رالېږي تش پالنګونه نصیب څه چارې دې وکړې یا چارې په لاس په اشنا خاورې اړومه یا د تور له حد غاړې له راشه
دیدن بنویرا لپورتا کالا سونا یا قبر سورے کا حال میں گورا دزنی خال بم چنجو خوڑلے بینا زما د سنصب کا خدایا پلاس راغل یار می رکل لاسا شونا نصیب سچارے دیو کڑی مین پچایم غاڑا چا تور کوا یک نصیبنا کنڈولی ما بدا خپل پا دیوالا وشتلیونا وزری زری می ورتیو سی چی د جنی د دادا تبا غسشینا زمکو دا اسمانو ددے ټول جهان جهانو ددے مال خوب نرازی پخوا کی می جانانو ددے جانانو ددے وی جانانو ددے ډېره مننه تا نه کاکا او کریمي صاحب تا نه ډېره مننه ډېر ښایسته و ښایسته ټپې مو ویلې باوري مسې د فیسبوک ملګري د یوټیوب ملګري چې هغوی دا ویډیو ګوري ډېرې به یې خوښ کړي خصوصا که مسافرو لیدلي وي نو زه باوري مسې ډېر زیات خوند به یې اخیستی نو تر بلې خپرونې چې بیا درېږو ملګري دوستان انډیوالان تر هغې تاسې ښه وختونه خو د کمرې برخه کې را سره نو نسیم سیدي ده هغه د لمرګ د یاده وځي خو یونس را سره واده وکړل وایي درته یو شعر په اخره کې وایم خو تا ول خدای په امان وکړه بیا زه شعر وایم هغسې خدای په امان ما ده سمه ده صحیح شو زه به یوازې یو بیت وایم یو بیت باندې خو نه خلاصېږم داسې خو نه ښایي سمه ده څو بیته ووایم وروستي کې مې لیکلي دا وروستی غزل مې همدا و چې هله راشه زړه مې تنګ دی زه یې چاته کیسه وکړم هله راشه زړه مې تنګ دی زه یې چاته کیسه وکړم ژوند ولاړ په یو ګړنګ دی زه یې چاته کیسه وکړم او څه یو سل رنګه خبرې څه یو سل رنګه څیرې دي څه یو سل رنګه خبرې څه یو سل رنګه څیرې دي دا جهان خو په سل رنګ دی زه یې چاته څه یو سل رنګه څیرې دي څه یو سل رنګه خبرې څه یو سل رنګه څیرې دي دا جهان خو په سل رنګ دی زه یې چاته کیسه وکړم او شبنشین خراب یم ډیوه غم سندرې وایي شبنشین خراب یم ډیوه غم سندرې وایي په نڅا ورته پتنګ دی زه یې چاته کیسه وکړم او چې د لاس په سپین ورغوي او بل بیت راوړم بل شعر نو سړی نه د یاده وځي نصرت هم بیتونه څنګه خفه نشم چې د لاس په سپین ورغوي زه نو څنګه خفه نشم چې د لاس په سپین ورغوي د بلچا په نوم اترنګ دی او وروستی بیت داسې ده چې ښه پوهېږي چې راتب د زړه تنګوالي نه کړېږي ښه پوهېږي چې راتب د زړه تنګوالي نه کړېږي بیا دې هم جوړ کړی جنګ دی زه یې چاته ښه نو زه ما سره خپل غزل نشته خو زه بل چا غزل خو بل بیان دي وایي چې ستا د مخ د تماشې په تماشه کې مړ شوم چې ستا د مخ د تماشې په تماشه کې مړ شوم څه ښکلی مرګ و چې په داسې حادثه کې مړ شوم او ما د بل چا د لاس اوبو له شونډې نه وروړلې ما د بل چا د لاس اوبو له شونډې نه وروړلې تا اوبه رانه وړې له تندې دې کوڅه کې مړ شوم
او هغې دنیا کې به خمار له قبر پاسم هغې دنیا کې به خمار له قبر پاسم ستا خمارو سترګو نشه کړم نشه کې مړ شم. مننه له تاسو چې راسره وئ کور مو ودان ژوندي اوسئ